اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، له ډېرې مودې وروسته نن غواړم تاسو ته د دریم څپرکي د درسونو د خلاصې لومړۍ برخه وړاندې کړم. لومړی ورته شکلونه، هغه شکلونه چې هم شکله وي یو بل ته ورته شکلونه بلل کېږي. په ورته شکلونو کې مساویوالی شرط نه دی، په دې معنا چې که یو شکل کوچنی وي او بل لوی وي نو فرق نه کوي، اما د دوی ورته والی مهم دی. دوهم مزالګانې، هغه وخت مشابه بللی شو چې لاندې دوه صفتونه ولري. لومړی دا چې زاویې به یې یو په یو سره انتباق منونکي وي. دوهم دا چې د زاویو مخامخ اړوند زولې به یو له بل سره متناسبې وي. د دې لپاره دغه دوه قایمو ځایانو سلسونه په پام کې نیسو. په دغه ځای کې د ای زاویه د ای زبر زاویې سره انتباق منونکي، بی زاویه د بی زبر زاویې سره انتباق منونکي، ځکه دواړه قایمې زاویې دي. همداشان سی زاویه د سی زبر زاویې سره انتباق منونکي ده. د دې تر څنګ د ای بی زولا د ای زبر بی زبر زول سره متناسبه ده، یعنی یو تناسب جوړوي. همداشان د بی سی زولا د بی زبر سی زبر زول سره متناسبه ده. د دې تر څنګ د ای سی زولا هم د ای زبر سی زبر زول سره متناسبه ده، یعنی یو تناسب جوړوي. نو کله چې دغه دوه صفتونه په شکلونو کې موجود وي نو ویل شو چې دغه مشابه مزلګانې دي. موږ د مزلګانو یادونه په ټیټو ټولګیو کې هم کړې ده، خو دلته بیا د هغې په مشابهت باندې خبره وشوې. ښه، دریمه خبره دا ده چې که چیرې په مساوي فاصلو سره موازي خطونه څو نور خطونه پرې کړي، د هغو په مخ باندې مساوي ټوټه خطونه جلا کوي. په دې معنا چې که موږ دوه موازي خطونه راواخلو او د هغوی په مرسته نور خطونه کته کړو، نو د هغوی خطونو پر مخ باندې مساوي ټوټه خطونه رامنځته کېږي. لکه دلته دغه ټوټه خط او دلته دغه ټوټه خط، یعنی د دغو دوو ټوټه خطونو فاصله به په خپل منځ کې مساوي وي، په هغه وخت کې چې د دوو موازي کرښو پر اساس دغه دوه خطونه کته شي. ښه، څلورم، د موازي خطونو د مساوي فاصلو په مرسته یو ټوټه خط په مساوي ټوټه خطونو باندې ویشلی شو. د دې مقصد هم دې ته ورته دی. دلته د هغې یو ښه مثال شته. دلته که د ای بی خط وګورو، د دلته یو، دلته دوه او دلته درې موازي خطونو په مرسته په مساوي ټوټه خطونو باندې ویشل شوی دی. ښه، ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې دغه درس مو زده شوی وي. انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته د دریم څپرکي د درسونو د خلاصې دوهمه برخه وړاندې کړم. د توجه مننه.